بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم لطیف الله خان مرزی او تاسو او پروگرام د پاکستان ټلویزیون په خبر څنګه نه بالکل نه پنه غوري قدر مو څنګه تاسو ته پته را پروگرامونه روزانه تاسو د پاره د پیښور نه نشر کیږي او زمون کوشش دی چې په دغه پروگرامونو کې تاسو ته خوږی خبرې مو شي دغه سره معلومات هم درکړي شي چې زمون په صوبه کې سره واندې سکیږي هغه غاهیم تاسو ته درکړي شي دغه نه علاوه مونږ مختلف قسمه ډپارټمنټ مشران هم راځي دلته تاسو سره خبرې کوي عالمان هم راځي د جمعې په ورځ او تاسو ته د علم او د اسلام او د مذهب په اړه خبرې کوي خو بار کې پدا ټول سیزونه زمونږ په نظر کې دي او الحمدلله مونږه کوشش دا کړې دي چې زمونږ سونه کتون کې دي چې هغه ته د غې د خوخي پروګرامونو رسي ته ټول نو اول خو زما لومبه پروګرام د شکم زمونږ د پاکستان ټلویزیون جی ام ابراهیم کمال صاحب راغلي دي نو ډیر لکه ټول سټیشن هم خوشاله دي دا غي سره بزو یو خداري چې د خپل پروګرام په تواسط لومبه پروګرام مې دي دغه په جی ام شپ کې نو مبارکي وته او دعا وته کوم چې الله پاکي بریالي لري او دغه چې کم زمونږ سټیشن دي د دې په دور کې د اسمانه پورې اورسي او ترقی دی وکي دا به زمونږه خوشحالي او دا به زمونږه خوش قسمتۍ وي دا غینې علاوه زمونږ چې کم خبرې کو یا د کم پروګرام سره راغلی یو نو څنګه چې تاسو ته پته را روزانه لکه څنګه چې د ټکنالوژي د ور د هر سمخ کې مخکېږي دغه چې مونږ هم بلکې په دې خپل صوبه کې حکومت کوشش کړی دی چې د نوې ټکنالوژي سره رواني او په نوې ټکنالوژي کې زمونږ چې سونه سورس دی هغه بروی کار راولي او د هغې نه کار والي څنګه چې اوبه روانې دي او اوبو ته د ډیم ضرورت وي ا ډیم ورته واچولی شي او هغې کې اریګیشن بیل سیکټر دی او پاور بیل دی نو پاور هم چې کوم یو سیکټر دی په هغې به خبرې کوو د هغې مشر مونږ سره راغلی دی ناست دی او دا غنوم دی سید عزیز احمد زو ته هر کلی ویم السلام علیکم جی وعلیکم السلام لطیف صاحب څنګه لجی طبیعت خری ټیک ټاک ډیر مننه جی الله خوشاله ډیر خوشاله په دې شم چې یو خو دا چې کوم پروجیکټ تاسو نو په دې کې ز وینم چې په مختلف زوینو کې واړه واړه دا سی په دې نیرونو باندې کمرې جوړې شوې دي او بیا دا غین علاوه لګ د دینه غټم شتا او بیا چې کوم پهاړی علاقې دی پاغي کې نورم دا سی پاور تاسو لګولې دي نو زه هم چې خلکو ته بلګه آگاهی ملو شي او هغه باندې تاسو لګ خبرو کې چونکه تاسو پیډو سره تعلق ساتي نو په دې حوالہ خبرو کې چې را دا پیډو دیس شي او دې کار سکے ډیر مننه لطیف صاحب تاسو دعوت موږ را کړو په دې اهم یعنی د پاور سیکټر په حواله سره تاسو موږ را غوښتلو ډیر شکریا ادا کو ټول ناول بزو د خپل ادارې پیډو پښتونخوا انرژي ډیولپمنٹ ارګنایزیشن لګ یو دوه منټه بزو تاسو اخلم چې دا کې تاسو ته هیستوري ویم چې دا اداره څنګه جوړه شوې ده او اوس پوری دې سکړې دي جی بالکل دا اداره په 1986 کې دا سمال هایډل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن چې دا اغه نوم شایډ وو او اغه اولنې منډیټ دا و چې اغه د 5 میگا واټ پوری پروجیکټس ائیډنټیفای کول قتل او اغه ډیولپ کول په اغه علاقو کې چې کم علاقو کې د بجلی رسایي نو نېشنل گریډ نو او په اغه علاقو کې اغه سیکٹر کی اغا ڈیولپمنٹ کول او 5 میگا واٹ پوری پروجیکٹس جوڑول دا غین پس پ 1993 کی شایڈو ایکٹ جوڑ شو چې اغه اندر دا 98 باڈی جوڑ شو او دا غی نوم بیا پاغ وخت کی زمو د صوبې نوم سرحد وو نو سرحد هایډل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن دا غی چونکه زمونږ هایډل فرست پرایورټی او پرایمریلی زمونږ هغه ډیولپمنٹ وو نو هایډل پنوم باندې هغه سرحد هایډل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن پنوم هغه اداره جوړ شو دا غی نه پس بیا په 2013 کې دا زمونږ چې کم 18 امندمنٹ رااله نو هغه نه پس د دې صوبې نوم هم چینج شو نو دا غې نه پس زمونږ د دې ادارې نوم د شایډو نه فایډو شو یعنی پښتونخوا هایډل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن بیا په 2014 کې 2013 نه پس زمونږ پیډو ایکټ جوړ شو پیډو ایکټ 2014 او هغه لاندې د پښتونخوا هایډل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن نوم چې دی هغه پښتونخوا انرژي ډیولپمنٹ ارګنایزیشن ته واخته دو په دې مقصد سره چې یوازې زمونږ په دې صوبه کې پوتنشل د هایډل نه دی د دې نه علاوه سولر دی
ترمل هم دے کول گیس نہ منگا جوڑا ولی شو نو آغا انرجی حوالے سر منگا پورا آگے کی ورواچ ولو د ہائیڈل پزیم انرجی دغه کړل نو پختونخوا انرجی ڈیولپمنٹ ارگنائزیشن د دې نوم دے او د وسه پوری منگا دا پر دې لاندې پروجیکټس ڈیولپ کو او منگا تقریبا د دې پیړو چې کوم پروجیکټس دی پاره کې تقریبا 200 میگا واټه منگا بجلی ورکو نشلر گریډ تا چې هغه عام اولس ته ملاویږي د دین علاوه مونږه سمال هایډل ورکو د کم سوشل اپلیفټ ته پاره چې کم پروجیکټس دي او د هغه نه علاوه مونږه سولر پروجیکټس چې کم پبلک سیکټر کې مونږ ورکو او په پرایویټ سیکټر کې هم کوو نو زمونږه ډیر غټ کم 2021 او 30 پورې کم پلاننګ دی نو هغه مطابق مونږ به ان شاء الله 2280 میگا واټ بجلی به جوړو او د دې صوبې چې کم د دې ضرورت دي هغه به ان شاء الله مونږه انډیجینس لیپ د صوبې نه خپل پوتنشل نه به ان شاء الله دا پوره کوو او دا به ان شاء الله ریوینیو چې ور کوي هغه به تقریبا 15 ارب روپۍ صوبې ته ریوینیو ور کوي دا پر ایئر پر ایئر جی بالکل ښه دا خو ډیره برکه زما خو تاسو په علم کې ډیره غټه اضافه وکړه او زما دا خیال و چې ګینه دا پیډو چې کم دی دا ډیره اوسنۍ خبر ادا یعنی دا 2014 خبر ادا خو چونکہ ہسٹری خود دے ڈیر اگدرا 86 نہ چی شروع شی پکار خدا ہوا چی 86 نہ تروسا پوری دی ڈیر لکا ڈیر مزل کڑے وہ دی دا صوبہ ٹو لکا ور کڑے وی تقریبا خو دا کار ڈیر سلو شوی دی تاسو سو آئے چی یار آو دا سلو دی کنا دی تاسو خبر ازو یو طرف تا پدے وجہ پارشیلی اگری کوما چې زمونږ اصل کې منډیټ نو د صبح چې هغه د 5 میگا واټ نه یا د 10 میگا واټ نه یا د 50 میگا واټ نه چې کل 2010 پورې وو دا غینه مونږ زیات جوړولې نشو مونږ لکه ک تاسو اجازت نو د زمونږ کانسټیټیوشن مونږ ته اجازه نه راکوي چې تاسو غټ پروجیکټس تاسو نشئ ډیولپ کولای د 50 میگا واټ نه زیات دا غینه مخکې مونږ ملاکن 3 پروجیکټ چې هغه د وسه پوری تقریبا 250 ارب روپۍ صبح ته ریوینیو ورکړی ده او دغه شان زمونږ سره نور پروجیکټ چې دی پیهور دی هغه هم د دغه 2010 نه مخکې جوړ شوی دی چې هغه 18 میگا واټ دی ریشون په چترال کې یو پروجیکټ دی چې هغه ته نیشنل گریډ نشته دی خو هغه آف گریډ ایریا اپر چترال ته ټول ته دغه ریشون هایډرو پاور پروجیکټ نه بجلی ورکړل کیږي دغه شان په لوور چترال کې 1.8 میگا واټ شیشی هایډرو پاور پروجیکټ نه د علاقې خلکو ته بجلی ملاویږي نو زمونږ په ریشون چې کوم ستاسو پاور سټیشن دی جی دا چې د چترال نه د بونی طرف ته ځي او دا دلته په لار کې راځي هم دا دی اگزیکټلی هم دغه پروجیکټ دی دا تقریبا 15 کیلومتر اول راځي د بونی سیټی نه بالکل ما وزټ کړی دی بلکې هغه کې زه دنه تلې ما غي ما ته بریف کړی دی او دا هغه په هارډ پاور دی کنه لکه د اوبو په ذریعہ باندې بجلی جوړي او هغه ډیره کافی بجلی جوړي بالکل جی دا څه ده کنه بالکل جی هغه کم 4.2 میگا واټ ریشون چې دی نو هغه به تر اوسه پوری د اپر چترال بجلی به پوره کوله خو چونکه آبادی زیاته شوله دا 2010 نه مخکې جوړ شو نو وس مونږه کوشش کوو چې الته نور په الته هایډرو پاور بجلی سټیشن جوړی کو چې دا هغه ځکه خلکو ضرورت پوره شي ښه دی کې اوس زما ځین لدا یو کوېشن راځي چې کوم چې بجلی مونږه تا دا عام بجلی ملاویږي د پیډو نه علاوه جی آیا د دی ریټس او د دی ریټس کې هم څه فرق شته چې تاسو کومه بجلی د سمال ډیم نه ورکوي د دی قیمت کم دی او کنه هم دا بل هغه سي برازي دا جې ډېر اهم سوال دی او د عام ولست لپاره د پوهې لپاره ډېر ښه یو معلوماتي سوال دی تاسو اصل کې زمونږ بجلی چې کم مونږه دا ماته ست ذکر وکړو تقریبا 200 میگا واټ مونږه چې کم الریډي مخکې نه جوړ شوی دی نو هغه پروجیکټس نه بجلی 2.5 روپۍ 3 روپۍ او 15 روپۍ یا میکسیمم 8 روپۍ زمونږ نه یونټ زی مونږه نیشنل گریډ نه هغه باندې خرڅو یعنی وابډا باندې یا پیسکو باندې نو هغه مونږ لا واپس شې دی په هغه ریټ نه راکې مونږ نه زی په لکه زمونږ د ملاکن 3 غټ پروجیکټ ته د صبح نه هغه په 2.5 روپۍ نن سبا زمونږ نه یونټ هغه اخلي مونږ لا 2.5 روپۍ راکې د یو یونټ
او واپس چې را باندې را خرڅی نو مونږ باندې تقریبا 40 روپۍ 48 روپۍ یا 50 روپۍ نه هم زیات چې کله سلیبس اوچت شي نو هغه را کوي. دا خو خیر بار کیف الله دیو کې چې زمونږ خپل د صوبې بجلی لکه پوره شي او د دې اختیار هم دلته وشي نو زمونږ د صوبې خلک په ډېره سودال شي. بل تاسو څه ګڼئ چې مونږ دلته پوټینشیل څومره دی؟ مونږ څومره بجلی پیدا کولی شو؟ آیا د غونډې صوبې خپل صوبې بجلی مونږ په دې وړو سمال ډیمز باندې کنټرول کولی شو؟ که لکه د نیشنل ګریډ بجلی مونږ ختم کړو چې مونږ نالو نو د صوبې دغه پوره کېدی شي؟ زمونږ د ملک چې ټوټل کم هایډل پوټینشیل دی هغه تقریبا 6000 میگاواټ دی. په دې 6000 میگاواټ کې زمونږ د صوبې چې کم پوټینشیل دی هغه تقریبا 30000 میگاواټ دی. 30000 میگاواټ کې کم چې وسر کار روان دی یا 2000 دغه پورې تقریبا 2000 یا 2200 میگاواټ دا اوس 2030 پورې ډیولپ کیږي. صرف پروینشل گورنمنٹ یعنی د پیډو ډیولپ کوي. د دې نه علاوه واپڈا غټ غټ پروجیکٹس ڈیولپ کئی لکه آلریڈی زمونگا تربیلا ڈیم چی دے مخکی 3700 میگا واٹ ہو دا ایکسٹینشن فور نپس اگا لاڑو 4500 میگا واٹ تھا. نو دغه شان مومن ډیم روان دی واپډای جوړی نو دغه شان دا په هغه پوټینشیل کې دا اچیو کیږي دغه مایلسټون اچیو کیږي واغه دغه ته رسی. زمونږ د صوبې چې کم ریکوایرمنٹ ته ډیمانډ دی هغه د 2021-22 کې تقریبا 2200 میگا واټو 2023-24 کې چې کم دوی اندازه لګولې ده تقریبا 2600 میگا واټ زمونږ ریکوایرمنٹ ته زمونږ ضرورت دی د دې صوبې چې موږ ته دومره. حالانکہ مونگا بجلی تقریباً سا کم شپک زر میگا واٹا یعنی چھ واپڈا او پیڈو مکس کی نو دا مونگا تقریباً سا کم شپک زر میگا واٹا نیشنل گریڈ تور کو خو زمونگا ڈیمانڈ چھ دے آغا تقریباً 2600 میگا واٹ تے او لکہ مونگ دونا پیدا کرو دونا پیدا کرو بالکل. دیکھ جی او اہم خبر دا واغا زمان پا زین کی دادا چھ آیا مونگ چھ کم لکہ نیشنل گریڈ تا بجلی کہ زمونگ دا صوبے دغه وفاق سره خبرو کې چې نیشنل گیټ ته مونږ بجلی نه ورکو مونږ ډایرکټ خپل عوام ته بجلی ورکو. آیا دې اجازه شته لکه څنګه چې په شپږ یا په 10 روپۍ یونټ دی او دا مونږ خپل عوام ته په 10-15 روپۍ ورکو نو زمونږ صوبې ته ریوینیو خو هم ډېره راځي د هغې سره سره خو زمونږ اولس ته فایده ډېره ځي. تاسو څه وایئ دې حوالے سره؟ پیډو پروینشل گورنمنٹ دا یو انٹی ڈی سی په طرز چې هغه د فیڈرل گورنمنٹ لاندې کار کوي نیشنل ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کمپنی دغه سی زمونږه د پروینشل گورنمنٹ یو ٹرانسمیشن کمپنی دا او ڈسپیچ کمپنی دا چې هغه خیبر پختونخوا ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ سسٹم کمپنی دا چې هغه به بجلی د زمونږ د کم پروجیکټس چې جنریټ کوي دا هغې نه به را اخلي او نیشنل گریڈ ته به ورکي او په عوامو کې دغه ډیسټریبیوشن به هم کوي. نو دغه حق لبانی زمونږه یو کمپنی رجسٹر کړی دا KPTGC د دغه نوم باندې دا کمپنی رجسٹر شوی ده او د خپل کار شروع کړی دی. په اولنی فرصت کې دوی د وس ریسنټلی دوی کې ټینډر وشو د سوات مټلتان یا د کالام کې چې کوم زمونږ وس غړ غړ ډیمونه جوړیږي دا غې نه به بجلی اخلي هغه به اول فیس کې به هغه مدین او خوازخیلی ته راوړي او به خوازخیلی گریډ نه به بیا راوړي چکدرې ته. نو دا زمونږ د دې کمپنۍ چې کوم د پروینشل گورنمنٹ لاندې کار کوي دوی اول سٹارټ اخیستی دی او انشاءالله په مستقبل کې به دا کمپنی چې دا به دغه شان ٹرانسمیشن په چترال ویلی کې به هم جوړی او د چترال کې تقریبا 3000 میگا واٹ پوټینشیل دی. نو هغه پوټینشیل به هم د پروینشل گورنمنٹ چې کم ٹرانسمیشن کمپنی ده نو هغه به انشاءالله دغه ځای نه دغه پاور چې دی دا ایواکویټ کوي. ښه دی کې ما ډیر کتلی دي چې تاسو په لکه په شاخ نمبر 5 په شاخ نمبر 6 او داسې چې کم لوئر سوات دی او اپر سوات نیر دی او په دې باندې هم داسې واړی واړی دغه جوړ کړی دي چې د هغې بجلی نیشنل گریډ ته نه ځي بلکې د هغې بجلی ډایرکټ کورونو ته ورکړی کیږي. دغه بجلی تاسو په څه سیستم سره دی خلکو ته ورکړی ده او د هغې سهولت څومره دی؟ پیډو چې دی اصل کې پبلک سیکټر کې کم کارونه کوي نو په هغې کې
د سوشل اپلیفټ پروګرامونه هم شته په هغه کې دا واړه واړه څنګه چې تاسو په کینال باندې رن اف تیریور رن اف کنال دا یو پروجیکټس دي چې په دې کې واړه واړه په 10 کلو واټ 20 کلو واټ او 50 کلو واټ دغه شان په نهر باندې په ټکر باندې جوړ کړي او هغه خو شاته چې کم کلی دی هغه ته بجلی ورکړي هغه به نیشنل ګریډ ته نه ځي هغه به هغه کمیونټی ته هغه کلی ته هغه ولس ته به ډایرکټ میلاویږي دینه علاوه مونږ په ناردن ایریاز کې چې کم ځای ته د بجلی رسائی نشته دی هغه زګونو کې مونږ د منی مایکرو هایډل پاور هاوسز پروجیکټ باندې مونږ کارونه کړی دي په اول دغه کې حصہ کې مونږ 356 واړه واړه بجلی ګری جوړې کړې دي چې په هغه کې تقریبا 29 میگاواټ بجلی چې لکه زمونږ ډېر یو غټ لوډ دی د ناردن ایریاز هغه هم د هغه وړو وړو بجلی ګرونه هغه خلکو ته پوره شوی دی دین علاوه د مایکرو هایډل نه علاوه چې په بجلی چلیږي د دې نه علاوه مونږ سوشل اپلیفټ پروګرامونه هم په پبلک سیکټر کې شروع کړي دي په هغه کې تقریبا 27 میگاواټ 20 میگاواټه هغه الریډي کمپلیټ شوی دی هغه پروجیکټس هغه د مساجد په شکل کې هغه د سکولونو په شکل کې هغه د بی ایچ یوز په شکل کې هغه پروجیکټونه مونږ کمپلیټ کړي دي مزید 27 میگاواټ پروجیکټ چې دی هغه انډر کنسټرکشن دي او هغه به هم د نیشنل ګریډ باندې چې کم لوډ دی او کم د وجې نه چې لوډ شیډنګ راځي هغه سیزونه کمولو دپاره دغه کوشش جاری دی او هغه پروجیکټس بس انډر کنسټرکشن دی او انشاءالله کال دو کې به هغه پروجیکټس کمپلیټ شي ښه دی کې تاسو یو بله خبره وختي مونږ چې ناستو وکړه چې یاره مونږ یوازې په نهري یا هایډل پاور باندې کار نه کوو بلکې زمونږه سولر انرژي باندې هم کار کوو او یاد دینه نو د سولر انرژي بیا تاسو خلکو ته ډایرکټ سیستم هم کړی دی او که نه د سولر نه بجلی پیدا کوي او د میټرو په ذریعه ځي یا نیشنل ګریډ ته ځي دا څه سیستم دی په دې کې خو اول مونږ دا کوشش دی چې کم کمیونټی سنټرز دي یعنی مساجد دي ورشپ پلیسز دي یا سکولز دي بی ایچ یوز دي هیلتھ فیسیلیټیز دي مونږ اول فیس کې دا کوشش دی چې اول مونږ هغه ته بجلی ورکو دې نه علاوه مونږ کړی دی یعنی اپر چترال کې مونږ 7000 فیملیز ته مونږ سولر سسٹمز ورکړي او هغه د وسه پوری تقریبا 2015 کې هلته سیلاب راغلی و هلته بجلی نه وه نو مونږ دغه پروجیکټ کړی و هغه کم سکسیسفلی هغه کمپلیټ شوی دی او اپر چترال خلکو ته تقریبا 1000 کورونو ته هغه دغه میلاو شوی دی او هغه د وسه پوری کار کوي دغه شان مونږ په ڈی ای خان کې 1000 پوری مونږه سسٹمز ورکړي دي دا هم تقریبا 2015-16 کې دا سسٹم ورکړي شو هغه پروجیکټ کمپلیټ شوی دی دا فری اپ کاسټ جی بالکل ګډ ها دي کې دغه دغه اوس مزید د عام ولست لپاره شته کنه دا تاسو لکه څنګه چې چته سیلاب یا طوفان یا سبل سه و آفات راشی داغی دا پار دیدا بالکل دے حوالے سره وس زمونگا ریسنٹلی پروینشل گورنمنٹ دا ڈیسیجن کڑے دے چی ہم پیڑو با تقریبا 1,00,000 او 60,000 کورنو تبا دا د غور کوي دا بجلی دا سولر دا پینل او دا سسٹم بور کوي چې هغه تقریبا 2 kV یا 2 kW پورې به دغه لوړی او هغه به کورونو ګرانو ته ورکوي تقریبا 1,20,000 نو هغه پروجیکټ هم اوس مونږ سرویز روان دي هغه فیزیبلټی سټڈیز روان دي هغه باندې هم مونږ کار شروع کړی دی ښه دي ښه دا څنګه چې تاسو خبره وکړه د ناردن ایریا بلکې لکه زه تاسو ته د خوځښیلې خبره وکړه بیا د کالام چې ګبرال دی اتروړ دی په دې کې ډېر زیات داسې ځایونه دي موږ لکه چې تلاټ شو چکر لګو لکه اوس دا ما یو ویزیټ کړو د دیر نه د کومراټ او کومراټ نه بیا ډایرکټ غر د پاسه چې دغه ته کوشي کنه ګبرال ته کوشي یا کالام ته ځي په دې کې ډیر زیات پوتنشل دی آیا د حکومت پاملرنه نه دي طرف ته نشته چې لکه مونږه مزید د دې کې خود کفیل شو دا تاسو ډیر خسته سوال وکړو په دې حق لا زمونږه پبلک سیکټر پروجیکټس دي لکه کالام کې بزوویم چې یو مټلتان هایډرو پاور پروجیکټ چې دی هغه به وس ریسنټلی په دې کال کې کمپلیټ شي تقریبا 84 میگاواټ دی دغه کیپیسټی او د دې نه علاوه ګبرال کالام زمونږه 88 میگاواټ چې هغه پبلک سیکټر کې د ورلد بینک په فاینانس سره اسسټنس سره هغه جوړیږي لګیا دی او هغه به انشاءالله په 2027 پورې هغه کمپلیټ شي
سوات ویلی کی چې تاسو لګرا شئ نو دینه علاوه د پبلک سیکټر پروجیکټس هم ډیولپ کیږي او د دینه علاوه زمونږه پرایویټ سیکټر کې هم ډیولپمنٹ انویسټمنٹ روان دی تقریبا 1120 میگا واٹ زمونږه صرف د سوات ویلی کی تاسو څنګه دا ایریاز وکتل هلته هغې پوټینشیل وکتلو نو دا درال خوړ چې کم زمونږ 36 میگا واٹ جوړ شوی پروجیکټ د هغې پوری او د کالام نه د درال خوړ بحرینه پوری تقریبا 1120 میگا واٹ دا به انشاءالله راتلونکي شپږ اووه کاله کې به دا کمپلیټ کیږي او دغه خلکو ته زموږ په نیشنل ګریډ کې به د صوبې هغه شیئر چې دی د بجلی په جنریشن کې هغه زیاتیږي اخوا سایټ کتا سو د تل کومراټ وای نو ال تهم زمونګه فیزیبিলিটি سټډیز شوی دی زمونګه بری کوټ پاتراک دا شیرنګل دا یو پروجیکټ دی یو 47 میگا واټ چې فیزیبিলিটি سټډی کمپلیټ شوی دا داغه نه لاندې شیرنګل سره زمونګه یو 25 میگا واټ پروجیکټ دی چې داغه فیزیبিলিটি شوی دا داغه نه چې مونګه لګ لاندې لراشو شرمای پروجیکټ دی 150 میگا واټ چې هغه مونګه یو پرایویټ انویسټر لور کړی دی هغه ډیر ایڈوانس سٹیج باندې دی نو هغه پروجیکټس هم ان شاء الله ډیر زر به کمپلیټ شي د دین علاوه چې تاسو لګ لاندې راشي الته صاحب آباد دی الته تقریبا 50 میگا واټ الته پوټنشل دی او هغه فیزیبিলিটি سټڈی شوی دی دغه شان د اخیرنی زمونږه کوټو چې پبلک سیکټر کې هغه ان شاء الله د کال کې به کمپلیټ شي 41 میگا واټ تغې کیپیسټی دا او په دیر دغه پنځکوړه ری ور باندې چې اخیرنی زمونږه کم پرایویټ سیکټر پروجیکټ ته 102 میگا واټ شګوکس هایډرو پاور پروجیکټ چې هغه بدقسمتۍ سره فیډرل ګورنمنټ سره هغه دغه شوی دی سټک شوی دی او که هغوی مونږ ته اجازه راکړي نو دغه به هم ان شاء الله په پرایویټ سیکټر کې زر تر زره شروع شي دا خو ډیر ښه دغه دی خو تاسو د پرایویټ سیکټر خبر وکړه اوس لکه عام ولس دی او یو سړی زمونږ د پروګرام ته ناست دی او هغه دا وایي چې یار زه انویسټمنټ کول غواړم او زه دا بجلی پیدا کول غواړم خو ماته لار نه ده معلومه زه په کوم طرف او چاله لاړ شم نو لکه عام ولس کې یو سړی د وغه انټرست دی چې یار زه په دې کې انویسټمنټ کول غواړم دا هغه بس طریقه کې پروینشل گورنمنٹ پی ڈو دا پرائیویٹ انویسٹرز دا پارا پالیسی جوڑا کڑی دا چی آغا کے پی ہائیڈرو پاور پالیسی 2016 چی دا آغی لاندی ہر یو کس چی آغا سرا ایکسپیرینس ہی دا آغا سرا انویسٹمنٹ ہی آغا راتلی شی او هغه پروجیکټ ډیولپ کولای شي د پروجیکټ ډیولپمنټ هم درې سلور قسمونه دي یو هغه پروجیکټ چې هغه پخپل وګوري هغه انویسټر پخپل وګوري چې یاره ما دا یو پروجیکټ وکړو او دا چرته آیډنټیفای شوی نه دی او دا پوټینشیل دی زه ډیولپ کول غواړم دغه قسم پروجیکټس ته مونږ را پروجیکټس را سایټس وایو او هغه پخپل دغه سره هغه رجسٹر کولای شي پیډو با وته ون ونډو فیسیلیټي ورکي او هغه راتلی شي هغه خپل پروسیس شروع کولای شي دین علاوه دغه را سایټس ک نیشنل گریډ لور کوي نام دغه خو هغه کاغه نو ورکي هغه کیپټیو خپل انډستری وته لګولای شي او هغه ډیولپ کولای شي د دین پس زمونږ سیمی را سایټس هغه سایټس یا هغه پروجیکټس هغه پوټینشیل سایټس چې هغه آئیډنٹیفائی شوی پری فیزیبلٹی شوی یا زمونږ په لیسټونو کې راغلی چې هر دغه شان پوټینشیل پروجیکټ دی په دې ایریا کې او د هغې مونږ ته نو هاو پته وي نو هغه پروجیکټس ته مونږ سیمی را سایټس وایو نو هغه او د دینه پس چې کوم دریم نمبر زمونږه پروجیکټس دي چې هغه ته وایي سولیسایټډ سایټس چې د هغې فیزیبلټی سټډیز کمپلیټ شوی د هغې ډیټیل ډیزاین شوی هغه بالکل ایڈوانس سټیج باندې نو سولیسایټډ سایټس او زمونږه سیمیرا سایټس چې دي دا پروجیکټس چې دي دا مونږه په کمپیټیټیو بیډینګ په پروسیس باندې ایوارډ کولای شو دغه فرسٹ کم فر سرو بیسز لکه د را سایټ په شان دا مونږ نشو ورکولای نو هغه چې کله څوک انټرسټیډ دي نو هغه ته مونږ وایو چې یاره تاسو که انټرسټ اخلی نو دا دې پالیسۍ انډر به دا مونږ کمپیټیشن کیږي چې څوک په دې کې انټرسټیډ یا هغه خپل کاغذونه پروپوزل مونږ ته جمع کولای شي ښه جی ښه دې کې اوس لکه څنګه چې اوس دې وخت کې مونږ ته ملګری ناستی او هغه یو داسې ځای کې ناستی چې هلته زمونږ نه د پیډو څوک تللی دي نه د پیسکو څوک تللی دي نه د وابډا څوک تللی دي او هغې ته اډو ځای آیډنټیفای شوی نه دی اوس دې وخت کې هغه وایي چې یاره زمونږ په دې کلي کې زمونږ په دې علاقه کې یا زمونږ په دې غر کې داسې اوبه راغلي دي او د هغې ته داسې یو ځای دی چې هغه ډېر په اسانه مونږ په هایډرو پاور کې بدلولی شو نو دا کس مطلب دا دی که دوی چا سره رابطه کوي چې یاره د هغې کلي ته را بجلی جوړه شي او د هغې د کلي علاقې دپاره یو دغه وشي
د خیر خې ګړې کار وشي هغه به دغه سړی به چاته اپروچ کوي چې لکه تاسو راشئ یا ما دته دا ځای کتل یا دا ځای یو ایجوکیټډ کس دی یا نان ایجوکیټډ دی خو هغه په دې پوه دی چې دې ځنه بجلی پیدا کېدی شي پښتونخوا انرژي ډیولپمنټ ارګنایزیشن پیډو ون ونډو فیسیلیټي ورکوي هغه انویسټر ته چې هغه انویسټمنټ کول غواړي هغه انټرسټ لري او هغه سره نو هاو یي چې دا پروجیکټ څنګه ډیولپ کیږي او کنه یې وسره هم پښتونخوا انرژي ډیولپمنټ ارګنایزیشن آفس ته راشي زمونږ پرایویټ سیکټر پروجیکټس یو پورا ونګ دی چې هغه ډیل کوي او هغه به هغه فیسیلیټیټ کوي چې څنګه رجسٹریشن کول دي څنګه اول په هغه کې پروسیس دی رجسٹریشن د هغې دپاره اپلیکیشن هغې کې به زمونږ د کم ډایریکټریټ یا ونګ زمونږ پیډو کې دننه ناست دي هغه به یې ګایډ کړي هغه به یې فیسیلیټیټ کړي چې تاسو دغه شان اپلیکیشن ولیکئ د هغې لږ شان فیس دی هغه جمع کوي او تاسو راشئ دغه ځای که مونږ به په خپل ڈاکومنٹس کی پخپل ریکارڈ کی اگور چی دغا پروجیکٹ کا ان کیس نہیں نو دا مونگا آغا لا رجسٹریشن ایشو کو او دا غینا پس آغا خپل یو پروسیجر دے چی آغا پروسیجر آغا اڈاپٹ کئی او آغا پروجیکٹ ڈیولپ کولیش یو سڑے دا آغا اس کو مونگ سر ٹائم ہم بیخی دیر کم دے تقریباً خو آغا یو شارٹ کوسچن دا دے چی آغا دو انٹرسٹ نلی چی زیخ پل جوڑ کم خو آغا پیڈو تاوی چی تا سراش دا سر بے اوکے جی نو او پیسہ خو سره نشته چې پیښور تراشی د کومرات نه یا د شیرینګل نه ربل زین ا ټلیفون چاته کوی شي چې دلته د فلانی ځای کې یو پروجیکټ کې دی شي بالکل کولی شي زمونږه ویب سایت هم هغه اپروچ کولی شي زمونږه انرجی اینڈ پاور ډپارټمنټ ویب سایت هغه اپروچ کولی شي کنټیکټ کولی شي خو دغه پوټینشل سایټس الریډی په هغه باندې مونږه کار کوو زمونږ ما چې څنګه مخکې ذکر وکړو 356 سمال هایډل مونږه الریډی ډیولپ کړی دی هغه پروجیکټ کمپلیټ شوی دی اوس مونږه فیس ٹو کوو په هغه کې ګډ چې په هغه کې تقریبا 50 میگا واٹ هغه مونږه ڈیولپ کوو هم په دې ناردن ایریاز کې یا په کانال باندې چې کم پوټینشل دی څنګه ټکر باندې تاسو وی کنه نو هغه مونږه پخپل کوو او هغه پروجیکټس مونږه ډیولپ کوو کمیونټی ته حواله کوو نو داسې زه نه وایم چې یار داسې ځای پاتې چې هغه مونږه سروې کړی نه د هغې فیزیبلټی سټډیز زمونږ سره نه او مونږه په دغه پروجیکټ کې شامل کړی نه اوس هم مونږ ته خلک راځي چې یار دا پروجیکټ دی او دا پوټینشل پکې دی نو مونږ خپل سرویر ولیږو مونږ خپل ټیکنیکل ټیم ولیږو هغه هغه ځکه ته لاړ شي وګوري که پوټینشل یې نو په لسټ کې ور انکلوډ کی چې یار دا واقعي دې دې نو پوټینشل دی 50 کلو واٹ 100 کلو واٹ نو دا مونږ ډیولپ کولی شو هغه ته مونږ وایو چې بالکل کېدی شي تاسو دا کې مخکې لکه تاسو سره ډیټیلز د کمیونټي حواله سره هغه ته هغه واخلې زمونږ ټیم او پروجیکټ انکلوډ شي فیس ټو پرو خدای دې چې تاسو خو د لوړ دیر سره تعلق ساتي او د دیر علاقه خدا سیده کنه اوس چون کې تاسو د پروجیکټ کې نو تاسو خو به ارز ته او هر نیر ته په دې نظر ګورئ چې دلته یو کار کېدی شي کنه بالکل جی بالکل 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 ډیره زیاته مننه کوم ستاسو د راتګ یو جهان مننه خبرې خو ډیرې دي او زما په خیال چې په دې یو پروګرام کې ټولې راضیم نه چې ګینې سړی په پورا خبرو کې خو زه انشاءالله که نیکسټ ټایم بیا موقع ملو شو یو پروګرام ته به بیا هم راځي په دې به انشاءالله خبرې ترې انشاءالله جی او ستاسو د راتګ ستاسو ستاسو د ډیپارټمنټ ستاسو د ډیپارټمنټ د منیجمنټ سونه ملګري دا غیم ډیر مشکور یو او ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو ته الاو کړی او د مونږ دغه سټوډیو ته رو رسید زمونږ دغه چې کم ملګری دي هغه ته هم څه معلومات ملو شو زمونږ د صوبې خلکو ته چې یاره دا څه شی دی دا څه کار روان دی او دا سونه ملي پیدا کړي ډیره مننه جی ډیره مننه زه بیا به شکریا ادا کوم تاسو چې تاسو موږ دعوت راکو په دې اهم موضوع باندې دا زمونږ د قام ولس سره دا خبرې چې هغه ته پته نه و او هغه سره موږ شیر کړي نو موږ ډیر فخر محسوسو چې موږ خپل ولس ته پاره د خپل قام د پاره د خیر خیګړی معلومات خو کم از کم چې ورکو او تاسو ډیره مننه خوشاله اوسئ ثانک یو ویری مچ ډیره مننه ډیره زیاته مننه کوم قدر مند ان شاء الله په نور پروګرامونو کې به بیا تاسو سره رازو خبره ترې بکی که ژوند باقی نو ان شاء الله را روان جمله یا هفته له بیا تاسو سره ملاقات کیږي ترغه پورې سید عزیز احمد او ډاکټر لطیف خان مرزی ته اجازه ورکړي د لوی الله پامان